أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وصل عليه. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. من أصول تفسير كده ذكرك چه ده قرآن الكريم ده عقيدة في اعتبار بنيادي دري موضوعات، يو ده توحيد ده الله، بل ده رسالة ده پیغمبر، او بل ده لائف آفتر ديت یا باس بعد الموت. ده دري والا دعواغان قرآن كي او قرآن بيا پا دلائلو باني ده دعواغان ثابت اي ندو دعواغان ايخ پا دلائلو ثابت اي. توحيد ذكر كو دلائل ولو مختلف قسم صحيح. رسالة ذكر كو هل تر دليل ضرورت نو، رسالة ذكر كو هل تر دليل ضرورت نو، خو وين نه منئ چې دا قرآن د الله کتاب دی بلکې محمد د ځانه جوړ کړی صلی الله علیه وسلم. نو الله تعالی یو بس اوپن چیلنج دی، یو صورت مقابله کې راغلی بس خبره خلاصه ده. هلته به دلیل باندې بس پوهېږي، هلته به دلیل نه پوهېږي، هلته خو ورته نه منې او چې نه منو محمد رسول الله خو انایجوکیټډ او الیټرټ دی. یعنی ده خو چېرته سبق نه دی ویلی، ده خو مدرسه نه ده کتلی، ده خو استاد نه دی واچېد، دی خو د الف ما تا په پټی باندې نه دی پوهېږي. نو که دی داسې فصیح کلام ویلی شي، تاسو خو ایجوکیټډ خلک یې، جرنلستان یې، صحافیان یې، لیکوال یې، شاعران یې، راجمه شئ، د ټولې دنیا راجمه شئ، صرف د مکې نه، د ټولې دنیا را. وضعوا شهداءکم من دون الله، د الله نه علاوه د الله مقابله کې چې څوک راجمه کولی شي راجمه کوي. فاتو بصورة من مثله، د دې قرآن مقابله کې یو مختصر صورت راوړی، او الله تعالی ورپسې وایي چې ما چیلنج درکړ، فإن لم تفعلوا، که تاسو دا کار ونه کړ ورپسې ولن تفعلوا، کولی نه شئ، ټوټلي امپاسبل، یو کانټ کمپیټ اټ، تاسو د دې مقابله نه شئ کولی. د قرآن پنځلس سوه کاله وشو، دنیا یې مخالف ده، چا یو صورت مقابله کې راوړی شي؟ نه، بس هغه خو رسالت کې په دې ثابت کړ. اوس درېیمه مسله، باس بعد الموت، لائف آفٹر ڈیتھ، چې د مرګ نه بعد به بیا ژوندی کیږي، اکاؤنٹیبلٹی مو کیږي. مرگ نہ بعد بیا ژوندی کیږي، اکاؤنٹیبلٹی مو کیږي. اس مشرکین مکہ او سراؤنڈنگ ایریا هغه به د پیغمبر علیہ السلام خبره ٹوسٹ کولا، خبره به اړوله به وی دا محمد چې ذکر کوي چې مرگ نہ بعد ژوند دی، دی به خبره پوه شوی نه دی، دی به خبره پوه شوی کم مرگ چې دته قول شوی دی، هغه دی چې لا مونږ پیدا دی. نو دا هغه مرگ نہ بعد خو مونږ ته ژوند راکړی شوی چې دنیا ته راغلی یو. هر چې دا بل راتلونکی مرگ دی، دی پسې د ژوند تصور ټوټلي امپاسبل. صحیح خو دی په خبره نه پوه شوی، ګوره داسې حرام یم، یعنی خبره به ټوسټ کوله چې د مرگ نہ بعد ژوند ټیک دی، مونږ یې ومنو. خو کم مرگ او کم ژوند، هغه مرگ چې مونږ لا پیدا نه وو، نو اټ مینس چې مونږ مړو، ځکه د مرگ معنی نشتوالی. د مرگ معنی نو نه وو، مړه وو، خدای پیدا کړو، ژوند را الله ته. هر چې دا دویم مرگ دی، دی پسې د ژوند تصور ناممکن دی، د ژوند تصور ناممکن دی. او دا سوره دخان آیت نمبر سلور دیرش او پنځه دیرش. ان هؤلاء تاکید سره دا کسان لیقولون، دا خبره کوي مشرکین مکہ، هغه دا خبره کوي. ان هؤلاء تاکید سره دا کافران لیقولون، دا خبره کوي. ان هي الا موتتنا الاولى، چې کوم مرگ چې دا غي نه پس مونږ سره د ژوند وعده کول شي، هغه مونږ هغه مرگ چې مونږ باندې تیر شوی دی. ان هي زکه ټیکنیکل خلق او فلسفیکل خلق دا وو او فلسفو کوی دل لټ خلق وو. ان هي الا موتتنا الاولى، چې نه ده دا مرگ چې د کم متعلق مون سره وعده کوي چې ژوند بدل کوي هغې نه بعد. الا موتتنا الاولى، مگر هغه نوم به نه مرگ زمونږ دی چې مونږ نه وو. وما نحن منشرين، ان يمونغا بیا ژوند کی دون کی یا ژوند کرے شوی پت دے دے مرنا دے دے مرنا بعد ژوند تصور دا وی زمون پ زین کی ناراضی یو بل دا شیطان چې کله زین باندې کار کوي. ها نو سړی خبر صحیح خبر اگر زین کې شیطان ته انعام آیت نمبر یو کم دی یو سلو دری دیوش. وقالوا ان هي الا حياتنا الدنيا، ادا كافران وي چې د کم ژوند مون سره ذکر کول شي چې بیا به مخ خدای ژوند کوي. الا حياتنا الدنيا، دا ژوند نه دی مگر دا ژوند چې دا کم مون ته دنیا کې راکړی شوی دی. اسې انټرنیشنل رامیان نو څنګه شي؟ څه اسې د ابو جان غونې رامي دنیا کې بل پیدا کی څنګه؟ ټیکنیکل شیطانات دی. کو چین هی الا حیاتنا الدنیا وما نحن مبعوثین، نیو مونږ بیا ژوند کړی شوی د دې دویم مرگ نه بعد. د دې تصور نشته،
دې تصور نشته صحیح وین لای سوره مؤمنون آیت نمبر 10 پیج نمبر آیت نمبر 10 ان هي الا حیات الدنيا دا پیغمبر مونږ ته مرګ نه پد بجوند کیږي ان هي الا حیات الدنيا نه دا ژوند مگر د دنیا دا ژوند زمونږ نموتو مونږ مليګو ونحيا اجوند کیګو على سبيل التناسخ دا هغه شیطانانو چې څوک د رینکارنیشن قائلو دا رینکارنیشن والو دا څوک دا رینکارنیشن والو چې ساده یو نه وځي بلکې ورنه نه وځي او هغه دنیا ته راشي دې معنا دا چې نوی ژوند ورته ملاوي شي لکه کوم د هندوانو عقیده چې ده صحیح دا هغوی وایي دا پیغمبر پوه شوی نه ده په خبره دا پیغمبر دته د تناسخ خبره کړې د رینکارنیشن نو دې به پوه شوی نه دی ان هي الا حیات الدنيا نموت ونحيا وما نحن مبعوثين ونيمون بیا ژوند کې دن کی د مرګ نه بعد خپل اصل شی کې بلکې زمون روح د مرګ نه بعد یو بل زی روح کې ورننه وي لیونګ انټیټی کې ورننه وي او هغه د دنیا کرا سپیشل کې د فیشو شکل کې د وحی شکل کې د خر شکل کې تاسو ملي تی فویل وکنه هندو والا د هندوانو مذهب دی چې په ځوان سسره ده محبت وی نو چې تمر چې استاد تا دا په هغه نوع حیوان کې یا انسان کې ورننه وي او بیا راځي که ته صالح او پارسا وي او خسړې وي نو دی یو خسړې په شکل کې ستارو بیا دنیا ته راشي شکل یې بلی روح پکې ستای شکل یې بلی روح پکې ستای که ستا په حیواناتو کې یو نوع حیوانات سره مینه وي نو بیا هغه حیوان شکل کې ستا روح واپس دی دنیا ته راشي دا شی کوالی او پدای کې قالب کې واچي الله تعالی واپس راولېږي نو هندو مور امراوا د مور به سپه سره غیر امیناوا چا سره د سپه سره به ډیر امیناوا د مور نو دې غریب بغیر د قصابان او تختونو لاندې د بوچر د تختونو لاندې چې چرته اوس نوې وړ سپه راغلی مونږ ته کوتره وایو کوتره وړ کوتره راغلی زما د مور روح په پته نشته کوم یو کی نو دې بغیر دې نو زکه ته به جړل چې مور مې مړه شو مور مې مړه شو غواړم چې بیا یې نیم غواړم بیا یې نو بل د قصابان او تخت لاندې بناستو داسې چې ماشومان کوترو ته توتو کول نور پسې یو کوتره را روانه شو د یو دلو شړ نور پسې بیا را روانه شو چې دیم دلو شړ په دریم دل مې په دې پیژندم صحیح نا غیر واغست خپل کړې وای مورې زه په در پسې مرشم چې ستا روح به بیا په دنیا ته کړ راځي کور ته راوستا او خو دې ته ویل دي بخې احترام دی یو بسترا اعلی خوراک دا زما مور ده صحیح اخیله وته نه سو رینکارنیشن دا زما مور ده زما د مور روح په دې کې نه وته دا واپس راغلی نو خو چې یو میاشت واغې ته اعلی خوراکونو خوراک دومره غټه شو دی یو ورځ بار وتل ونه شو واپس راتل ورته رس پیرا دی صحیح نا واخذ یې ته پتلو دفتر ده اخذ یو بل بستر واچول هغه سپیته په غوړو مړو کې ډوډۍ واچول او هغه ورته کې خو ده او د توسیو کټ کې د سپاین هسته ده بل کټ کې هغه سپاین هسته چې د څنګه راغې او دروازه باندې راځم نشو خد ولا مکل الله مبارک شه وی ابینن بار تل او بابا یې دلته راوته دی اسې هدایت کې نه کړه هدایت نو داسې په گمراه سره د عقل چې یو خبره به داسې کې چې بالکل ذهن کې بجمره عقل من سړی ته وکړه پوری به خان دي ولدا خبره دار عقل او واته مور ویل دار عقل خبره ها کوتره ته مور ویل دا هنومان ته خدای ویل هنومان مين من کی ته خدای ویل داسې د عقل خبره نو متیاد خپل اسکل یاد غوا متیاد ځان باندې اچول چې دا تطهیر دی پیوریفیکیشن دی مته څه ویل کړه ګاندی ارتي ته ګاندی باډی کې سودول دا نه خو سودول کې صحیح نه دا هغه لګ ايش یو درته کیږي کنه او یو مانو مې جوړ چې کومي دې نه دا مانو مې جوړ کې او الته یو شیشه کې دننه شیشه بک کې هغه لګ ايش یې خو دی نو بیا د بهر نه که مملکتونو سربراهان چې راځي هغه بیا هلته ورځي هغه فلورل ریت به ورچي کنه صحیح نه هغه فلورل ریت لپاره زموږ د پرویل مشرف بوته دی چې تلو نو دی بوته نه دومره واچو او پروتوکول خو به خامخا سره تلل نه هغه به ورواچو دی چې بل راه فلایټ یو کا واپس راغی نه هغه انتیا پسند دینځوان دی هغه یو دوی جنوس جوړ کړه غوا متیا ځان سره راغسته وي هغه مسلمان راغلو د ګاندی هر تی پلی تکنه په متیا ځوین ته بوله عقل چې هدایت نه عقل هیڅ تکار شي نه لري د دې وجه الله تعالی هدایت ته پر پیغمبر راولېږي چې سره د عقل انسانان د خرج باندې سره د عقل انسانان ترې د خرج باندې چې هدایت آسماني ورته نه دی په عقل او متا سویل هوا کې د سيدنا عمر رضی الله تعالی عنہ چې د عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې موږ د هر مقصد د پاره ځان له جدا جدا بوت کو موږ چې زما پلار د خرماو د کجورو دا غي تاجر دا غي نموږ د کجورو او د خرماو تجارت کې د برکت او د منفعت د پاره د خرماو خوږي او خدای جوړ کړو نو چې کله تجارت په اراده باندې باغت نو سجده به ورته وکړو چې مبارک کړه چې دا ټریپ چې دا پکې
چلته تبا برکت سی حضرت عمر وی اورز زوګه شمس ملا سهراتل نورالم دا غلاس نه خورم دا غبوت چې د قرما و نه جوړو خجرنا دا لاس نه فتذكرت غضبابي خو چې خېټه مې ډکه شو بیا د خدای کو سره په یاد چې کاغه واپس راځه عمر باندې کی سم خپل خورې تارجن سره اخو عمر کیسمه کې بل اخلاص کی تا خدای پړل نه مور دلان و قلت یا امه مور ته مور له همت کا وسنګ ما لګه قرما را پیدا کا موسم نه ده قرماو خو قرما پیدا کړه چې الله سره برابر کړي په لار باندې مرګ نو لاس مې ولا مرمت کړ او لاس مې ولا جوړ کړ پیغمبر علیه السلام ته چې دا قصه بیان کړه پیغمبر علیه السلام کې اوساده ته پوزو کې ولم تكن عندكم عقول استاسو دې سر کې عقل نو چې دا کارونه مقول او ولم تكن عندكم عقول استاسو سر کې عقل نو حضرت عمر دې رقم علي خبر وکړه وکانت عقول ولكن لم تكن هدايا عقل خو تر روم پورې متجارت خورو هدايت نو الله طرف نه صحیح نشه هدایت نه په عقل باندې لار نشه منده دل ته ذاتو خاص دي دا عقل مندې کنه دي عقل مندې ته یو سپیس دي عقل مندې ته خو تبي هو پیسې ته ډرین کوي عقل مندې کنه عقل مندې ته خو ساينس او ټیکنالوژي کې خو چې ګایډنس ورته نه وي وېدا مندې زناور دي بالکل حلوي بیره روان او دل ته هم تاسو شکر نو صلی الله تعالی دا غوي هغه ګټه بندول د پارا چې دا دوی مختلف قسم سره ټیسټ کوي دا خبره ټیسټ کوي تو خبرو کې خلک وي او ټیک وي خو دغه نه په مفهوم نه پوښري نه الله تعالی وینا دا سو واضح ورته وایا کیف تکفرون بالله واپس پر سبق کیف تکفرون بالله سرنګ انکار کوي دا الله تعالی نا وکنتم امواتا اوس دې لا پیدا نو نو دې کول تر سکول په اندازې چې مونږ مړو چې دنیا تر ژوند شو نه تر ژوند شو الله تعالی هم دې یو اسلوب خپل جو کنتم امواتا فاحمروا یعنی نو موجود فاحیاکم اللہ تعالی جون دکړی پیدا کړی ثم یمیتکم بیا بمړ کړی ثم یحییکم بیا بم جون دکړی نو چې دومره تفصیل سره الله تعالی سره ست په ذکر کړ نو د ټریس سره میدان ولا ختم کړ چوت به بلی کې څه ټریس کړ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ فَأَحْيَاكُمْ اللَّهُ تَعَالَى پَیْدَا کړي ثُمَّ يُمِيتُكُمْ بِعَبَم لَکَی تاسو ثُمَّ يُحْيِيكُمْ بِعَبَم جُن لَکَی ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ بِعَبَد اللَّهِ تَعَالَى تَوَاپَس بوته شي اکاؤنٹیبلٹی لپاره ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ پر فردر اکاؤنٹیبلٹی د احتساب لپاره به الله تعالی طرف ته بوته شي او دا یو شی دی چې الله تعالی به د قیامت په ورځ په دای باندې ایڈمټ کړي سوره الزمر دا کوم ټیسټینګ مو کو په خپل او خپل ټیسټینګ را 468 آیت نمبر 10 ان الذين كفروا تاكفرا كفان كفر کړه دې ينادون اوي تب आवाज کول شي د قیامت په ورځ باندې لمقت الله اکبر مم مقتكم انفسكم اوس کافران خو د قیامت پر ځان ته غوسي چې کاش چې موږ سړي ځامن جوړ شوی دانه صح عذاب دې یو ورته وګړه بیره کړی نو دې بزان ته غوسي لکه سړی وي ځان بټه کوي صحیح فرشتے بورتا آواز کئی کہ تاسو بزانتا دورا غسنی لیکن خدای کرتا سورا غسنی یونا دونا دوی تب آواز ورکوشی لمقت اللہ چی غصد اللہ تعالی اکبرو اغدیر غٹدا من مقتکم انفسکم ستاسو دخبر غسین اخبر زان بانے چی تاسو زانتا سورا غسنی سرٹا کئی داخل چی خدای کرتا سورا غسنی کولو شروع کی اذا تدعون الى الايمان لك تاصل دعوت در کوش ایمان طرف تا فتكفرون قطا انکار کولو قالون دیبوے کہ ربنا و رب زمونگا امت نسنتین تامڑ ساتلو مونگا دوزلا و احییت نسنتین او جوند را کڑو مونگا دوزلا فاترفنا بذنوبنا مونگا اقرار کو پخبر جرمونو بانے مونگا ایڈمیٹ کو چند دی حقیقت نو مونگا انکار کو وزګور هغه آیت کې نه سبق کې د دوو ژوندونو او د دوو مرګونو ذکر شوی دی خو سټپ وایز شوی دی وکنتم امواتن مړوي فاحیاکم ژوندۍ کړئ ثم یمیتکم بیا به مړ کړئ ثم یحییکم بیا به ژوندۍ کړئ صحیح او دا یو شی وو چې د دې خلکو ذهن کې نه راته بلکې د عبرت کو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو د قیامت پر ورځ ابو جال اینڈ کمپنی هغه به هم دا ایڈمټ کوي چې او دا خبره بالکل حقیقت وا چې دوه مرګونه او دوه زوندنا دومر گنا امت تنسنتین و احیت تنسنتین دوغله دې مونږ باندې مرګ تیر کړی دې دوغله په مونږ باندې ژوند مرحله را لاله فاعترفنا بذنوب یا مونږ خپل جرایم منو چې مونږ فکس او ریالټی ریجیکټ کول مونږ دا جرم منو خو دې ایڈمیشن نه بعد فهل الى خروج من سبیل لو تو سلا رشتہ لو تو سلا الله تعالی ورته یو دنه نو تو لار ته جهنم ته لو تو لار خنیش ته دنه نو تو لار دا ځکه دا زمانہ اوس دې ایڈمیشن نه ده دلته او تا ته ایڈمیشن فائدہ ندر کې دا شی باندې ایڈمټ کو نه دنیا والو ژوند کې
واپس پل سبق كيف تكفرون سرنگ کافران کے گئے اللہ بان لے دو کفر مانا انکار سرنگ انکار کو اللہ تعالینا وکنتم امواتا حالان کتا سمروئے وحیاکم اللہ تعالی جون دکڑے پیدا کرو ثم يميتكم بيا بملكي تاسو ثم يحييكم بيا بجوان ديكي تاسو ثم إليه ترجعون بيا دغي الله تعالى تبوا پسبوت نشي accountability بپارا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا داو سيو بلا دعوة نصار احمد تولي كشي داو سيو بلا دعوة الله تعالى كي چه خالق يوازي الله تعالى دي اپا هر شيبان عالم يوازي الله تعالى دي دي آيات دو دعوة گاني دي الله تعالى دو پلیز دو Please, Allah Ta'ala Akhali. Yauda, che khalik yawazi Allah de. Au dhem de, che pa har shaybani inclusive ilm yawazi da Allah Ta'ala de. Pa har shaybani? Inclusive ilm, muhit ilm yawazi da Allah Ta'ala. Insan ta khudam pata in te pinzamen tabad basi ki. Dhamen tabad basi ki. Iyon peygamber ta pata in supri wahi wartan nira. Zika alim ghib yawazi sokte? Allah. هو الذي الله تعالى غضب دي خلق لكم چه پیدا کرے تا دپارا ستاسو نفد پارا ما في الارض جميعا جملا غشينا چه پزمكا کی دي دا طول تا دپارا پیدا کری دي ندالتا يوم سلو لکن نصار احمد چه بنیادی تو دا دنیا طول شئونا دا طول انسانان دا پارا دا برابر ہے پا بنیاد پیدا طول انسانان دا برابر استحقاق لري چه دینا فائدہ وقت لی طول انسانان دا برابر استحقاق لري چه دینا فائدہ واخلی خو چې کوم شی په کنټرول کې اپوزیشن کې راځي دولی کور ته چې کوم شی په کنټرول کې راځي او اپوزیشن کې راځي نو د کنټرول او د اپوزیشن نه بعد ملکیت او اونرشپ ثابت دی تر خو دا ټول شی نه زموږ مشترک دی خو چې د اپوزیشن کې کومه اصلاح ده هغه دغه ملکیت وګرځي دا د لکه سمندر مایان د چا ملکیت دی د ټول انسانانو مشترک دی کامن دی صحیح خو چې لایسنس واره تو فشنګ او کنټرول کې راغلی هغه دغه ملکیت نه فرصي دی اور چکم شیپ پر کنٹرول اور پوزیشن کی راغ لے لکہ ہوا اکیجن مونگا خرو در چارہ پارا دے لٹول انسان آدھا پارا اور چاہو پوزیشن کی نہ دے اور سویت ٹول لگیا دی استعمال لیے صحیح اور چکم پوزیشن کی راشی اگر اس طرح ملکیت پیدا شی سب پیدا شی ملکیت پیدا شی نزالتے ہو دے اکنامکس اور دے اقتصاد مسئلہ ہو لکا ہم اسلامی شریعت پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی بنیادی تو ٹول شیونا اللہ تعالی مباح پیدا کری دی مباح مانا پرمیسیبل فار ایوری ون لافل فار ایوری ون مباح معنا پرمیسیبل یعنی تتی فائدہ آغستیش لگیائی یوٹلائز کوئے استعمال ہوئے خو ملکیت راضی پزمکہ باندے احیاء سرا احیاء معنا ارض المواد بیرن لینڈ کم لینڈ بیرن لینڈ بنجر ہوئی تا تمہر بنجر بے مالک ازمکہ صرف بنجر نا بنجر خود ماں ملکیتم کی دیش بنجر بے مالک ازمکہ بیرن لینڈ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے من احیا ارضا میتۃ فلیس لعرق ظالم حق فیھا چاچے بیرن لینڈ بنجرا و بے مالک ازمکہ آباد کرا بے مالک ازمکہ آباد کرا فرٹیلائز کرا اسٹیپنگ والا ہو تو گئے فصل لبارا برابر کرا تو چا ملکیت تم نو بنجرا پر تھا فلیس لعرق ظالم حق فیھا پیغمبر علیہ السلام فرمائے تے بادشاہ ظالم پکیوں حق مست چگنے واپس واخلی خوز دا بیرن لینڈ یا بنجر بے مالک ازمکا چی سوک آبادای نو سنگ بے آبادای نو دری امامان امام مالک امام شافی و احمد ابن حنبل رحمہم اللہ امام مالک امام شافی و احمد ابن حنبل اگر دا حدیث لٹرلی اپلائی گئی نو لٹرلی اپلائی گئی چی فرید خان تا پتا ہو لگر چی افغانستان کی دا پلانا ازمکا یو خو بنجر پرتا نا بے امدا چی دا پا کاغذ کی چاپسی لکلی ندا یو بے مالک ازمکا دا نو بس دا حق چو ورشی وزان لے برابر کیو لینڈسکیپنگ کیو کی در دری امامان مذہب زکای حدیث لکھ بھی اپلائی ہے امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کو اللہ پر قانون پہ مجاہد کے ڈیٹ ٹیکنیکل سڑے دے اگر وہ ہتا ہو بے فساد اور ڈس آرڈر مس چیف اور ٹرمائل پیدا ہے خلق بھائیوں پر ملکی کی بانے چلے دے پارا اسلامی حکومت کے مستقل ڈپارٹمنٹ بھائی مستقل محکمہ بھائی اور محکمے تبا اپلائی کی گی درخواست بور کے فرید خان پر اغزمہ کا متعین کی چلے اپلانی سے اغزمہ کا جدمر مساحت تے دائی میر بنتے بیرن لینڈ دے مالک ایس ٹوٹ نشتا صحیح زدہ غوارم چھے دا ازمکہ آباد ہے دا ازمکہ آباد ہے نمتعلقہ محکمہ امام صلی اللہ علیہ فرمائی اغبہ نمائندہ ورس رلی کی تحجیر بیکن تحجیر مین لینڈ مارکس صحیح حدود پہ یعنی جتا با مثلا اغبہ دیر زدر ایکڑا بھئی زدر ایکڑا زدہ بادولا ندا صحیح جتا با ہوئی چھے بھئی ستا فائنانشل پوزیشن سلے صحیح یا منگا تا تا مثلا مشینری در کو یا صدر کو سمر حدب پر سب سلے اس کو رشد ہوتا خبر دین کرا رہا ہے امام صلی اللہ علیہ ٹولز نے ڈیٹیل طرح ذکر کر دی
چې څومره سبسډي ریټ باندې مونږ تعالی بلډوزر در کولې شو شاول در کولې شو پلانې در یا ګورنمنت نشي کولې ته څومره وس لري ته څومره وس نه ده د فاینانشل پوزیشن په اساس باندې آی ورته لین مارکینګ کوي چې مثلا د 500 ایکړه یا 100 ایکړه دا ته ابارکا دې ته وایي تحجیر فقه ورته وایي تحجیر تحجیر مين زکه مونږ اوسم په وطن کې چې تقسیم کوو نقصان لګو ټیګي لګو تاسو وګورئ تاس پکې نه سړیا مضبوط کول نه دا دې خو ته کوي چې ټیک لګو دې خو چې تر بلان سره ټیک کو لګي دا به دا به نه ټیک به ځای ولګي دا دې چیرې زمې ته په افغانستان دروازه خو دا کار کوي نو دې ته تحجیر کانی لګي ټیګي لین مار اوس د دې لپاره شریعت کې ټایم لیمټ دی چې دې به آبادای درې کال کې دنه دنه پیغمبر علیه السلام درې کال تحدید کړی او درته عمر رضی الله عنه ډېر کمیټډ دی درې کال سره نو کدرې کال کې دې سړی دا ځمکه آباد نه کړه نو شیرشاه هي اسال د رائټ ټو کانټیکټ دی ګورنمنت صحیح چاره دې شي جوړنه اته ځمکه قبضه کړی دا صحیح او درې کال بعد اٹومیټیکلی د تکم اونر شپ ورکړي شو اٹومیټیکلی نل انوایټ شي تاسو پیدا کړی څنګه نو دا یو نمبر 2 وحشی زناور وحشی وایډز دا کامن ملکیت تر ټولو انسانانو اوس په دې غرو کې د ښکار قابل کم پرنده یا درنده چي دي اره چا دي ا دې چا نه کامن دي صحیح یعنی کله کې ریسټریکشن نه غي باندې قانوني پابندی نه دغه پشکار باندې نو چې چام ښکار کړه دا حق دی نو چې چام ښکار ته دا حق دی او پیغمبر علیه السلام دې ته وایي استیلاء علی المباحات کنټرول را اوسل مباح شنو باندې شریعت ورته سوې استیلاء علی المباحات کنټرول را اوسل مباح شنو باندې پوزیشن کې اوسل نو چې چاو پوزیشن کې واوسل دا حق دی او بیا شریعت اسلامي هر یو ماینوټ ایشو دومره واضح کړی دی چې پیغمبر علیه السلام امام مالک حدیث نقل کړی دی الصید لمن اخذه لا لمن استادا الصید لمن اخذه لا لمن استادا شکار شکار دا د هغه چا لري چې پوزیشن قائم کړ دا د هغه چا نه چې شکار کړی دی دا د هغه چا نه دی تا بسم الله الله اکبر وي غشه دی ورمشته او په غشي باندې اولګه د غزال څه شي ډیر ډیر په اولګه ده او ستانه وړاندې نه شرشاه ورته دا قبضه کوي چې شرشاه وایي چې ټول قبضه دا کوي نمبر 3 منرلز زمين کې عظمت عظما کې د پنشوي سيزونه یعنی نېچرلي دا نه جتاي شي نه نېچرلي چې کوم پیدا دي پکې قانون ماينز درې شي نه یو ته معدن یو ته کمز یو ته ریکاز یو ته معدن معدن ماينز دي معدن ماينز دي یو د کمز کم هغه خزانه چې تایې کړه مسلمانې او تایې کړه د مسلمان د تینا ما کې دفن کړی دا او بل درې کاد چې د تان وړاندې د غیر مسلمو قبضه د غزمه کې باندې د هغه خزانه دفن پاتې ده ریکاز او هر څه کنز دي استا په خپل ځما کې استا خپل شی دي دا خو داسې لکه کور سیف کې دتا پیسې بس دي هغه سره چا تعلق نشته خو یې وخت تر او باسه نشتا حق ته تولیک چې کنز په چون کې د مالک خپل مال لیکه هغه نه راو باسه زوی به دا راو باسه کوي نه ان مسبه راو هر چه ریکارد او معدن دي یعنی نېچرل مايند يا ریکارد چې خزانه وا چې تای ولا قفته کړ مسلمانانو ادينه مکه د کافرانو نه دفن شوی نه پي پات او بیا رو ستا خدای کولا کنستل لیکو پکې یا معدن راوت یا پکې غره ریکارد راوت صحیح پیغمبر اسلام فرمایي او فر ریکارد الخمس هغه کې سلوري سي ستادي پنځمه ایسا ګورنمنت دي پنځمه ایسا 20% د اسلامي ګورنمنت دي او 80% دا د هغه چا د چاپ ملکیت راشه راو کان او لو او کان خدانه دی وایم دقیق دا پلورل دی دقیق دقیق من باریک خبر ده کړه لا نو اسلام دی او بل مسله ولیکا چې اسباب د ملکیت په شریعت کې مینز اف اونرشپ دا دوه کس مدي یو ته هغه اسباب چې فرام د ویری بیګینینګ اونرشپ پیدا کړي فرام د ویری بیګینینګ تعالی اونرشپ درکړي د دې نه مخکې درځي اونرشپ نو یو ار دی فرست وان هو اونډ دی سیم ثینګ دا کوم خبره چې مونږ وکړي دا د قبیله څخه دي دا خو چې ملکیت کینو او دیم قسم هغه اسباب او هغه مینز چې اونرشپ د یو نه ترانسفر کوي بل ته یعنی مالک شیرشاه یو هغه چې په کانټریکټ باندې ترانسفر کیږي هغه ته وایي الانتقال بالعقود خو یو ورته الانتقال بالعقود اسلامي قانون کې ورته الانتقال بالعقود ترانسفر کیږي په سوانه کانټریکټ باندې او دیم هغه چې انتقال او ترانسفر راځي بالخلافه سکسشن by way of succession da by way of succession kam khilafat transfer che razi da bhi ado kis mane by way of succession yow aga che agasta par rat banum mein rakhi gi aga transfer ba khamakha it will take place certainly
یعنی یقینی طور باغ ٹرانسفر کی کہ توائی چنے جی ٹرانسفر میں ٹرانسفر کی گی لکا پلار مرس نو کہ زویہ چک ہوئی چھ زنہ دن میراث کی سی زناخ لن بیا با ہم دا شے دا مقرامال کاغذونو کی داغ پا نم بیسا منتقل کی گی چھ منتقل شے غدی بیا چالا ورکی دیتا ہوئی خلافت اجباری نظر طور ایک انسان احمدہ تیر سوئی خلافت اجباری مین سکسیشن فورس فلی یا فورس فلی دا فورس فل سکسیشن دے او دویم آگا دے چلتا ترانسفر کی گی اختیار باندے ترانسفر کی گی پا اختیار باندے خو بائی وی آب سکسیشن نو ترانسفر پا اختیار بائی وی آب سکسیشن لیکن او سری ویلو کرو وسیعت ہو کرو اس تامی طرح رکم کتی شیر شاہ تو ہے خطا ہاں بس بیا خطا تاوان کی شنو شیر شاہ وسیعت ہو کرو شیر شاہ چی زمان دا مرگ نباد زمان دا پلانے کور ادا پلانے پلازا در فرید خان در فرید خان ویلو کرو وسیعت ہو کرو اس دام سکسیشن دے زکر سکسیشن وی دیتا چی یو ختم چی دنیا نا بل سرے داگا پکا ہو گئے ریپلیس کہا گا نو اس دا چی دا ویل کرے دے دل تا دا سکسیشن دے او دا فورس فولی نشی کے دے دے کی کانسنٹ شرط دے فرید خان قبولیت شرط یا قبولیت شرط ایکسپریسلی یا امپلیسٹلی دا تا دیا وائن ایکسپریسلی چھے ایکسپریسلی بدے دا شیخ قبلی فرید خان بوئی چھے آو جی ما قبولیت امکان مشتے چھے فرید خان ہوئی چھے شرشاہ ہوئی چھے قبولیت کسنگا پر پر مالدار سرے دے سکی ستا کور سرہ پلا لیسا او یا با امپلیسٹلی کئی نو امپلیسٹلی قبولیت دا دی خبر ان عبارت تے چھے دے دی یا پر پل جون ریجیکٹی چھے زدہ ویل نقبل ہوں زدہ ویل نقبل ہوں دے دی ریجیکٹی او کدی ریجیکٹ نکے بس خاموش تے پی کیپ سائلنٹ خاموش تے تا آنچے فرید خان عمر شر یعنی وسیعت دا شرشاہ نرد کر او نہیں قبول کر او دے مر شر دا امپلیسٹلی قبولیت تے آٹومیٹکلی با آغا ویل دا شرشاہ چھے دا وارثان دا منتقی یعنی کہ ایکسپریسلی دی ریجیکٹ نکر صحیح او ندی قبول کر ندی ریجیکٹ کر ندی قبول کر بس خاموش ہوئی او خبر ہوئی جس زمان پہا کی وصیت کرے یا نوی خبر ہو دو وصیت لی کرے ہو چاہتا تا کلاو نکو چاہتا تا او نکو دا صحیح ستا دا مرگ نا بعد دا راز کلاو شو چی شیر شاہ کو دا فرید خان پہا کی دا پلانیز میں کی وصیت کرے آیا دا فرید خان طرف نا ایکسپریس لی قبولیت شوئے دے نا خبرم نا ریجیکشن شوئے دے و پتا ورطا نوا اس بس کی گی لنبے او دا یو مسئلہ دا شیریت کی دا زمنی مسئلہ ہو لکا چی مڑے حق دا ملکیت نلے مڑی دا ملکیت نمنتقل کی گی مڑی دا ملکیت نمنتقل کی گی خدرے حقونا دا سی دی چی دا مجبوراً انڈر دی ڈاکٹرین اپنے سے سٹی دا نظر ضرورت نان دے پا شریعت کی ملکیت با لنبے مڑی تاور کے بیابا دا مڑی ورہ ساو تس ریشو دا سی دی شریعت کی حالانکہ مڑے خو حق دا ملکیت نلے دا او خپل شہر ملکیت نہ ہوگی نا کسنگا دا خو جسا سنگا ہوگی جی آنو کلا میرات ہوگی تاز میرات ہوئی ورنہ چخپل اولادی نہیں نا یو خو میرات دے یو اگر سڑے چھ پل اولادی نہیں منگو امیرات شر میرات تا شخا نمونگو تا میرات ہوئی نو چلا میرات دی نا اگر تر زامن چھے کم یو تر بران اگر ای دیا خوش آلی گئے صحیح خوش آلی گئے خر خر مرائی کرا چھے نا خوش آلی گئے اپلانے پتھے بسمائے صحیح نو میرات آگئی تا خو خل خوش آلی گئے صحیح دا دے وجہ خوش آلی گئے اسلامی کی بلا زمنی مسئلہ ہوئی کا چھے مرز موت پانے سڑے مریض چھے مرز موت مرگ والا کم بیماری دا اگر مانی جسرے مریض سی مجد تصرفات ان کنڈیشنل سی دیکھ سمرہ تصرفات کے پل پراپٹی کیا کنڈیشنل سی انہیں ریپ مرد موت بانے مریض دے صحیح شو اس دے سشے خرطائی چاہ باندے سزمک خرطائی چاہ باندے نظر با کنڈیشنل بھی کنڈیشنل ان سینس کدد قیمت تا پا کم ورکی کم قیمت دے عام طور دا بازار داغین اغزمکا نم پنی مکم اور کردہ یو کوئی غبنی یسیر یو کوئی غبنی فاحش غبنی یسیر دیتا ہوئی کہ شید سلو دوار کا پسلو میم شریف آنے دیتا غبنی یسیر وی داخل پر ٹرانزیکشن سیدھا سے کی گی یا دس روپے کتا یا کنزی روپے بارہ صحیح خوز شید سلو روپے دوار کا پسلو روپے بانے یا ور کا پدیر روپے بانے صحیح ادیر مرض موت مریض دے دیر مرض موت مریض دے نو ایت مینز چی دے خو اسے عمرے دو خود پخپل مال کے خیور ورکور غصت دے سکتا دے سڑی تے فیور ورکور غفتہ ہو دے دے مرد موت مریض دے دے مرد پا تبا بانے دی مار پوتے پکے مڑم شو پکے ندہ با کنڈیشن دی دگا تصرفات دے لیگل دی اب تو ون ترڈ آفیس پراپٹی ہون دی کہ دے ون ترڈ نے زیاد کری دیٹ از نا لینڈ وائٹ یا اے بلچہ تا ویل کری دی یا اے بلچہ بانے خرس کری دی خوبا غب نے فاحش بانے غب نے فاحش مثال دے لگر کر چلے سلو رو پوشے پلس روپائے ورکر تا سم سکتے او دے مرد موت مریض ہم دے نا دقل وارثان دراشے ورکول نہ ہوتا او دا غبن سگلی فیور ورکول ہوتا
چغلے فیور ورکو نو اٹ وڈ بی کنسیڈرڈ ایز ویل دیٹ وڈ بی کنسیڈرڈ ایز ویل نو ٹو دی ایکسٹینٹ اف 10 ڈالر چدہ کم 10 روپے اگستی دی اپ اور دمل چیک کرا لے اگو اٹومیٹک ٹرانسفر کی جاتا وارثانہ تے اور تے تجیل تقیم آئے لگی اے برد پتہ وائن وائن لگی ہو سب تے چنے دے سلور نیم سر روپو کم فائدہ ور کڑی نا دیٹ وڈ بی کنسیڈرڈ ایز ا پارٹ اف ہز ویل دی شوینا چما وے چ ملتا د نظر ضرورت لاندې ملکیت منتقل کیږي او دا غنه زګه هغه نظر ضرورت لاندې هغه ترانسفرونه کې ملکیت نو بیا وارثانو ته دینه زګه چې وارثانو کو د شیر شاه ویل سره تعلق نشته د خو ویل چاته کړل فریدان ته د فریدان بچی د پیژنې دا وارثانو د پیژنې نو د مال دی کوي ټول لاس لہذا فریدان هی واز کیپینګ سائلنت ا هی کیپټ سائلنت انډر هیز ڈیتھ دا ویل نو ریجیکټ نه قبول کړ نو لومبه به د محکمه مال کې غوښتنه کې انتقال جوړیږي فرید خان پسے اور فرید خان لباد بھی منتقل کی گی دا غو وارثان تھا دا یو صورت نمبر دین چاچے سوک ملک ان انٹینشنل مرڈر بانے قتل خطا چھ ورتا ہوئی سوئی ورتا غیر ارادی قتل قتل خطا نو دا غیر پارک ما بلڈ منی چھ گی which is equal to the price of 100 camels لو خانو قیمت اسے لو خانو قیمت نو دا غا بلڈ منی دا بچاتا ملاوی گی نو دا بڑن بے ملکیت ثابتے دا قتل شوی سڑی چاہتا ہے منتقل کے ناشے کم مقتول لے نو چلے مقتول ملکیت کے ثابت سے بیابا ٹرانسفر کی گئے داغو وارثانوں کا نمبر درین جنین جنین مانا تو خضر خیٹا کے بچے دے خضر خیٹا کے بچے دے اور سلور محسن ازیاد کی ایک مینز چھ لیونگ انٹیٹی دا سلور محسن ازیاد تین خودی مانا دا چھ ساپا کی دا تو سلیونگ انٹیٹی دا سلور محسن عمر زیاد کی اور چاہ رہے خضر گرز ورک خیٹا بانے گرز ورک Yeah, yani which caused the death and delivery of the bachcha concerned. Ki bachche agar beta mein deliver ho, mali deliver ho, to dagi wajah. Aur court ke da proof ho. Aur court ke da sabit ho, che udar de harkat da wajah, da bachche mar chhe de medical report unda garab. Sahi? No, us da da bachchi ke ma blood money chada, aga that is not equal to 100 camel. That is 1/10 of the blood money. Now which is equal to the price of less camels 10% دیتا ہے غرہ شریک کے ورثہ غرہ وفی الجنین الغرہ پیغمبر علیہ السلام فرمائے وفی الجنین الغرہ دا جنین پڑھت کے با غرہ ورکے نو اس دا غرہ دا کما منی چدا دا با ہم انڈر دی داکرین اپنے سسٹی لنبے اگا جنین تا ٹرانسفر کے ہیں دا جنین نو بے وارثہ نتسی نو واقع ذیر آیت کے خلق لکم تا خبر دا لام وا لکم کے دا کم لام چدے چل اللہ تعالی وہ سمر شینہ میں پیدا کی اس پاس دنا کے دا پارا ایز اے ہول دا انسانانو دا پارا بھی ایز اے ہول ایز اے ہول دا ٹول شینہ دا انسانانو دا پارا بھی ایز اے ہول هو الذی خلق لكم ما فی الارض جميعا ندی وجنا شیخ قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ اپ اپنی کتاب آب حیات کے لیے کلی دی کہ پوزیشن سر ملکیت خراشی پوزیشن سر ملکیت خراشی خو هغه بنیادی او اساسی کم کامن حق چره هغه داوت لا تروسه پکې پروت دی او اساسی کم کامن حق چې الله تعالی ټول انسانان لور کړی دی هغه پکې لا تروسه پروت دی هغه وایي چې څوک پوزیس کوي او څوک ملکیت لري دا غي دا حق نشته چې کم از کم دا غي د ملکیت د وجه نور انسانان دی وږی مرسي دی وجه شریعت په صلاح دین وظیفې کې خو دی چې غریبانو خټه ټکول د پاره زکات ورکوي ډونیشن ورکوي صدقې ورکوي کاري باندې نه پوره کیږي اسلامي ګورنمنت اکسا ټچ لګوري شي پاور کی ٹیکس بچاوانے فرید خان ہونے مالدہ صلیب ہیں شیر صاحب آنے چیزا در خاندہ پرولیز میں کیسی دیں پاتا سکے وہ خرا ہمیں جان چپائی کہ غنم ہم کرینو پورا دری میں ارتفاع ٹکر چلائی سب پوشن نو چیزا قندار خان لگ دلو گے علاقی بھی نبی اسلامی حکومت سے زبان ترائی زبان میں جان پاوزی داتے نظر دا دورا غنم با فرید خان کرا دورا انسار کرا دورا آج عبدالغنی کرا لیے پیٹرول بستا خمبو تنل قرآن کریم کی چاہ اللہ تعالیٰ ذکر کئی سے ذکر کئی فرمائے دا جہاد پا باب کی یعنی جہاد خیراتی کو نکی گلا یعنی چھے کل ضرورت راشی اور ڈیفنس کے دخپل ملک جان خیراتی کی آخو دنیا دولت کو آلی نا اللہ تعالیٰ ہوئے چھے وہ انفقو فی سبیل اللہ دے باب کے اسے چاہ وستے سمر وستے غلی ورکے بلکہ دا وستن زیاد دے ورکے اس کے نور کے اللہ فرمائے وڑا ترقو بھی اے دن تمہیں لگتا حلو کا چلے گیا اخبر اپنے خوشی کول گوالے زیادہ دا دشمن راگ استا کورتا و دربان مسلط سے دا زمک استارا بیا دا کور دا بیا استارے اپیسے دستاری او موٹر دا بے استادے سچی دیتا دا بے چاری صحیح او غاقل اپریل چی اگر دا استیس تا بے جانب نہیں تاو مر گئی صحیح اللہ تعالیٰ او فرمائے چی دا پن زان دا بچکول دا پارا و انفقو فی سبیل اللہ ڈیفنس کی جی ضرورت را جی سورہ دی وست کی جی اگر ورکا چی تو ڈیفنس شکل خبرہ دا انکرار کن برگیسا کلا کلا پاکستان دا جنرشن حالتم دا مسئلہ ذکر کم لزو امون کو جہاد نکو خمائی دا مالدار دا پارا دا حکم دا چو انفقو فی سبیل اللہ غریبانان مالکا
او که غریب نمریږي او ستا وسوي د نمریږي هي مالک او که دې نمریږي نو بیا تامړی کړي موړ نه بیا ستې بیا تامړی بس دا مال دا سړي بچي اوچت کی او بوې جن ته خبر ته ډول خطرې ورته دې ورو پیسې راولېګا صحیح نو کو دې ټول غریبانو بلکې نن پدنه ستدا الکمت الاسلامی اسلامی سمیت چلے ہے کہ پتہ نہیں کم حکمران یو تقریر کو نہ اپ گڈی راجبہ خبر اٹھڑا وی اسلامی دنیا کے سمر دولت تھے کمونگا دا ڈونیشن نہ بغیر صرف دا زکات پیسے صحیح طریقے سے رکھت کرے اگر اسلامی دنیا کے سو غریب نہ زمون جرنے سے کو دا اسلامی خزانے تصور ورک کہ او کامن خزانہ پکار چا کامن خزانے او غربت خاتمہ ہو کی صحیح اگر وہ زمون کے لاکھ کم احتیاجی نہ کی یعنی دا په هر وطن کې چې اسلامي ملک کې د حکمران خلاف کوم احتجاج کیږي صحیح ناغه وي چې احتجاج دی وجه کې چې خلک محروم دي دا خلک سړي دا مهمه نشه څو خپل موقف لا تراشي نه دی خپل غوسه او بڑا څه بس صحیح جان مشرف من خپل بیان کې هغه وي چې یو څلور پوینټ نه ورکړل یو کې د ساينس او ټیکنالوژي چې بنیادی خبره ده چې په ټیکنالوژي به قبضه کوو دا غي نه بغیر بل لار نشته په احتجاجونو او په مظاهرو باندې په کانفرنسونو باندې څه شي کیږي نه لاس نه لاس هغه ډېر بیان او هغه دومره ټیکنیکل بیان وکړ هغه دا څه وکړه هغه وی چې موږ ټول ظالمان یو موږ ټول منافقان دا کوم حکمران چې موږ دلته راځو موږ ټول د خپل قوم سره منافقت کوو موږ د خدای پیغمبر سره منافقت کوو مسلمانان سره منافقت کوو ها د ګرد خاتمه وکړه د باندې جیادی دی ور باندې دی وی چې دا ډینجرس پرسپریټی بل مسلمانان دی کوي بل چرته یعنی دا موږ تر ته در بل مسلې تاسو ګجر په یې ګجر یو قام د دا ګاومې شي ساتي په دې غرو کې پاتې کیږي او دا ګاومې شي ساتي دای نه دا ګاومې شي نو دا ګاومې شي ساتي صحیح نو ګجر کړي او دې دبو اپ دې نه کوي ګاومې شي ولې دب ورته نه لري ګمړی صحیح ده نو موږ طرف ته خلک وای ګجر چې غوسه کول غواړي ګاومې شي ولې دب ورته ګجر چې غوسه کول غواړي بس هم یې ځواب دی چې سړی ما سره نفرت ته ځکه خو زما مې خلک غره زمونږ د مال کې یو سره دا یو بل تربور سره نه لګیدا نیور دا خره راي دا کړي واډ دبوله دبوله چاوته مره پارک دا خره ولې دبه په پاګه مې وسته لږه غوسه کې وبس صحیح شو نو مسلمان دا چې په پټه راوته تر په تاوله یو ولادیمیر پټه راوسته او هغه باقاعده اډرس کړ کانفرنس اډرس کړ یو کنه هغه کانفرنس اډرس کړ هغه وې چې د هیڅ مذهب هیڅ دهشتګردۍ سره تعلق نشته صحیح او ویژه د حقوق او جنگ چې د دهشتګردۍ نشي ویلې حقوق او جنگ د ته د دهشتګردۍ نشي او وې دو کروڑ مسلمانان دا د روس د معیشت یو ناقابل نسیان حصہ ده او په د روس کې دو کروڑ مسلمانان او دو کروڑ مسلمانان دا د روس د معیشت یو نه هیرونکي حصہ ده صحیح او یا مثلا چې دا هم خپل او سره کنه سر ته راځي او هغه څه ټکنیک دي چې لو به وکړه اها بلکې هم خو سره دې چې قرارداد یو نه منزور کړ خو فرانس او المانیا او رشیا دیو انکار وکړ هغه یې موږ کوم کو نه ارمیلی او اسلامي کام خو ټول انکار وکړ ایمون ارمیلی تر پته وکړه اسلامي کام فرانس پاکستان انکار وکړ نه نلی دوی ځان ته داسې مشکل پیدا کړ ځکه چې چا خبرې دی وغوږ نه دی یعنی کډیر لوی طاقت مې مثلا کډ کلی خان دی نو په دې کلی کې یو ازمن ګلدان لري غونډه خو دا سه افسران دي افسران نو هغه دا طریقه وا چې چا مړ به شنو قبر لا دې سن الله الته قبر په پیسو نه کنه پاز ازدای باندې په بهمی یعنی سماجی تړون دی باندې خلک قبرونه هم کوي او خدمت هم کوي ملمنو فلان هغه خو چې افسران صحیح نو مور مړوا نو څه کول قبر کنه سونه راتله څه کول قبر کنه سونه راتله او بیا التغرال الذكر وسيد لكلنا بحر ودي على على المحل تاع دير من كنا وكل يلا يشرني بو فلاني دينلي سس فكان تاخذ اسم الدرون تاع انا ملاي شتي تاع قبر وكري فك درا شيشتنا تصور نيشتا دا ما دا تصور ني دا غينا بس اس كو جيري غريب كلي سوق مرشي ناي بكيو داري هو الذي خلق لكم ما في نو مقصد ندا او شي كد كلي دير لوي سري نو ام بكلي سره تعلق ساتي كان ياسي جن نتيجي اكل دنيا دي سري نوم په دنیا سره ورځ دونه سره بس تعلق ساتي چې خبره ته بوغت کې دی کنه چې دې چې خبره ته بوغت کې نه ده ته بس پر مشکل دي شي او الذي الله تعالی غزا دې خلق لكم چې پیدا کړی استال د نفد پارا ما فی الارض جميعا عاشین چې زما کې دي جميعا ټول ثم استوى الى السماء دې الله تعالی اراده وکړه برابر شه اسمان ته برابر شه معنا اراده وکړه
فسواهن نو برابر کل دا سبغ سماوات واسمانونا وهو بكل شيء عليم ادعا الله تعالى پارشه بان علم لرون کے دے ويستعال ربك للملائكة ندو دعوی اوکلے خلق لكم خدا خالق دے وهو بكل شيء عليم اللہ تعالى دا ہر شيء عالم دے ندو دعوی اوکلے نو اس دا اغیر اثبات دا پارا دا واقع ذکر کئی دا آدم و دا ملائکو واقعی ذکر کئی دا آدم و دا ملائکو چپ کائناتو کی تخلیقی شہکار دا ما چی دے کو انسان دے تخلیقی شہکار چی دے نو چی کم خدای انسان پیدا کری آغا خدای ہی خالق دے طول مخلوقات دے یا ودا او دیم دا چی تنا فرشتی ام دا اعتراف کئی چی او اللہ انکا انتا العلیم الحکیم ہر شیبانے پوئے ہوئے واضح تئی لہذا من تست کوا مدے علم بنیاد بالے زمان علم پڑے محدود دے ندوارا داری صاحبی تئی یہ بھی کسی سرہ وَإِذَ قَالَ رَبُّكَ آيَا كَاغَچُوِ رَبْسْتَا فَرِسْتُوْتَا إِلْنِي جَاغِلُن زَپِدَا كَوْنْكَمَا فِي الْأَرْضِ اِزْمَا كَي خَلِيفَةً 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 اُس دائیو نہیں چلے چیا خلیفہ نو خلیفہ ترہ تولی کا خلیفہ جو دے یو اطلاق کی گی سکسسر دویم اطلاق کی گی جنریشن آفٹر جنریشن اغم سکسشن دے جنریشن آفٹر جنریشن آج سکسشن دے اور دویم معنی کی گی ایجنٹ یا وائس رائے ایجنٹ یا وائس رائے اس یو معنی خود مفسرینو کرے دا چینی جاغنن فی الارض خلیفہ زا پیدا کون پزما کی خلیفہ یعنی سکسسر دے جناتو اولی کا چه دا انسانان دا جناتو سکسسر بی دا انسان دا پیدایش نوڑان دے دا تولا دنیا اکو پائی کولا جناتو تولا دنیا اکو پائی کولا جنو پیران نو چکل اللہ انسانان پیدا کر نو آباد خطی دا انسانان لاز کرا لے و غیر آباد تا جنات دارا دا یو مانا چنی دا خلیفہ دیو سکسسر بیر چا دا جنات دا غی جانشی او دویم مانا چی انسان ہم صرف اس خلیفہ آپ کی چدر زکر دی برازی جنریشن آفٹر جنریشن جنریشن آفٹر جنریشن نصار احمد دا حاجی سے خلیفہ دی نصار احمد بچے با دا خلیفہ دا غی بچے ہو بیا دا غی خلیفہ نو دویم مانا دا چی دی با خلیفہ گانوی پخپلہ کے دیو بل پلار بزی زوی بزی نوسے بزی کروسے او دویم مانا چی اگا احمد خلیفت اللی اس دخدا اپنے سکسسر نشی کے لئے دکا ہو چاہتا زینہ دائی جرد اپنا کی یا ضرورت لری دا خلیفہ نہ لری بدے مانا بیا دا ایجنٹ یا وائس رائے دا اللہ تعالی زا پیدا کاؤں فزما کے پل وائس رائے زا پیدا کاؤں فزما کے پل ایجنٹ او دا ایجنٹ او دا وائس رائے دا اگر ڈیوٹی دائی چی اگر باؤنڈی چی کئی با آگا کار چی خپل چیف او باؤس ورکا سوئی یوا دیم ادا چی دا اگر ہر یو حرکت سبجیکٹ تو دی اپروول آف ہز باؤس آ سبجیکٹ دے چی باؤس اپروو کئی کی نہیں اپروو کئی او نمبر دریم ڈرائم نمبر کاغا وائلیشن ہو کی نو ہز وائلیشن اس سبجیکٹ تو ٹرمینیشن چیزا ٹائٹل تے واقعی اور سبجیکٹ تو ٹرمینیشن is not only ٹرمینیشن but he can send him to prison or jail سزا بہت کئی کی نمبر کر چیزا وائلیشن لکھ رہے اور دقا وجہ چی انسان وائلیشن ہو کی نو جہنم سزا بہت کئی صحیح اور کنو کی وائلیشن فالو کی نو کریڈ والا اور کی سو اور کی دغه کریډټ ته جنت ویل شي سزا ته جهنم ویل شي وایذ قال ربک للملائکه عرفان خان دا قرآن سره حکمتونو ډک کتاب دی یو لفظ وایو کمال کوي ها ادر دې خبره دلیل شي دا کلام نه چاله بغیر الله نه بل څوک داسې کلمه نشي استعمالول وایذ قال ربک للملائکه انی جاعل پیدا کونکي ازما کې خلیفہ قالو فرشتو ورته وي او دا ورته ویل چې فرشتو وي اعتراض نو استفسار ابجیکشن نو تفسیر معلوم ہو زانے کو یو خبر بانے زکا اللہ تعالی he told them a little bit about human being چھے دے با کمبینیشن بھی دولی کا چھے دا انسان با کمبینیشن بھی the angel nature or the animal nature the angel nature or the animal nature انسان کے دو elements بھی سو دی دو elements یو angel nature بل animal nature حیوانیت او ملکیت او دریم شیپ کی لگو لگو انسانیت دریم شیپ کی لگو لگو انسانیت ملک فرشتہ ایک انسانیت نشتا صحیح لہذا آگئی در رحم او در غصی او در دیت تصور نہ لگی صحیح در حسد او دکینے در دیت تصور نہ نبکر نبکی حیوانیت تے نبکی انسانیت تے ملکیت تے لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون ای 24 آور سکے بندگی ای 24 آور سکے بندگی زکر چاہی فتن بللز نہ انشورنس تا درشتا نہ وعدہ کئی نہ کول لری نہ موٹر تا درشتا نہ ڈوڑا کئی چاہی
اگر فرید خان بشن نصف کہیں جزان طرح گئی صحیح رکھیں شیخ صاحب صحیح اور پیغمبر علیہ السلام یہ تفسیر حدیث کے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ فرشتے پیدا کرے ورکب فیہم العقل اگر صرف عقل ورک اب انٹلیکچوئل اپروچ دا صرف تا خدای طرف تبوچ لہذا اگر صرف خدای حکم منی نور پیس نکوئی جی نور دائی کار نہیں کہ بس آئی صرف امام شعبی رحمت اللہ علیہ چاہتا پوسکے کہ عبارت طریقی جی نا امام شعبی امام ابو حنیفہ اور امام مالک استاد ورتے ہوئی جی 24 گھنٹے عبارت کی طریقی جی نا امام شعبی رحمت اللہ علیہ داسی مسکے سے ورتا ویتا 24 گھنٹے پر وی خواب پودا بانے ساخ اسطلے شوئے بیچرتا ساخ لے ننباس راو باسے آکسیجن خورے کاربن ڈائیکسائیڈ راو باسے ویتا اسطلے شوئے وینے جیسے کہ چنے چرل دے ورتے دائی دے پارے عبارت نے چرل دے نے چرل شے بانے سلنس تلے چرل دے نے چرل دے وخلق البہائم ورکب فین نشہوا اللہ تعالی حیوانات پیدا کرل زناور ایلے صرف خواہشات ورکب لبیڈوز لسٹ اینڈ ڈیزائرز نو سلری نو بس ای صرف قدر سرور کارنو بانے پوئی خراس خاک او دنر مادی او دائی دل خراس خاک دنر مادی او دائی دل خپل خوراک پیدا کول دبل نے ڈیزائن ڈیفنس کول بس دغه حیوانات کم او پیدا کړل انسانان پیغمبر علیہ السلام فرمایي نو یو ایلیمنٹ پکې د فرشتو لګو عقل والا او بلې پکې د حیوانات لګو شهوت والا او د دې دواړو مېسکې یو کانفلیکټ یو ډیسپیوټ روان د انساني بدن دنه دا بالکل میدان جنگ دی بیٹل فیلډ دی انیمل نیچر او انجل نیچر انیمل نیچر او انجل نیچر صحیح اپا دی دوانو باندے غلبہ حاصل اول غواری ہیومن نیچر فطرت انسانی اگر دا دوالا کنٹرول کولو واری اگواری چیز دا دوالا بیلنس بھی شریعت تا قضا دا ندا چی یا انیمل نیچر دباو کا یا انجل نیچر دباو کا دا شریعت تا قضا دا چیز دا دوالا بیلنس کا اور دا بیلنس کولو دا پارا کم فکر چلا لے گرے لیتے وہ ہیومن نیچر اور دا ٹیلنٹ انسان کی پیدا کرے دیو دیو تا پیغمبر راو لے گو کتاب ورطا راو لے چی اگر دا ہیومن نیچر دا والا انسٹیگیٹ کی انسپائر کرے اس کا پچا بانے انیمل نیچر غالب شی داولی کا انسان احمد حیوانات و نیچر غالب شی بس دا سے انسان سلیرش گھنٹے فکر لگے دلے پا دنیا و دنیا دا رہے گی نتنگ ایلس دین اور سنا خبر دی ملین میں دا سکلا دو ملین میں آگا سکلا لو صحیح شوا سٹاک کی میں دو رو لگو لے فلان کے میں دا دا ڈسکیشن ہی دا رہی اگر بانے دا انیمل نیچر غالب دا او کہ انجل نیچر پہ غالب شی فرشتو والا نیچر نا بیا مجذوب شی لا تعلق شی دنیا نا دنیا نا لا ٹک نہ کئی کار لم نہیں کپلار ورتا لگی ہے اور ورتا لگی ہے اس کی ہے گرے دور ورتا کرے تسبیح حضرت کی جمعہ کے نازل اور شریعت اسلامی نہ داڑوا روان دے نے اپرو کئی نہ داروستا نے اپرو کئی اور شریعت دادوا نے اپرو کئی اگر وہ غیو پہ ایکسٹریم دے دیو کو بل ایکسٹریم دے شریعت اسلامی غوار کے دادوا نیچر دا ہیومن نیچر کا سبجیکٹ سی اور ہیومن نیچر از بیسڈ اپان وحی انسانی نیچر تپس بانے برابری کی تو وحی بانے ردی وجہ منگا دعاوں کو چھے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا دین عمرہ کے دنیا عمرہ کی دنیا ممخا کی آخرت ممخا کی اس فرشتو تا چھے خدا دعوے چھے یو بے انیمل ایلیمنٹی او بل بے انجل ایلیمنٹی صحیح نو فرشتو تا دوران دینا دا انیمل دنیا معلوم ہوا ای ابزر کولا چھے دا انیمل دنیا کی سری وحل تکول یو غوی پا بلور خلاسی یو گیدر پا بل عملو کی یو شرمک پا بل شیبان عملو کی آپ آر وقت مار کھٹائی بھی ہے صحیح ناقی بیچے اف دا دی دا انیمل نیچر چلے پا انجل نیچر با غالب رازی او دا بے انیمل نیچر سے پا انجل نیچر بانے غالب رازی صحیح او انجل نیچر صرف دا انیمل نیچر دا پارے استعمالی کی نوی دی خبر تبای آغا سامان پیدا کئی چی یو ڈیزی کٹر سر بدا تورے بورے بیڑا گر کئی گیا صحیح اس دا سا انیمل نیچر غالب شوئے دے او انجل نیچر چی کم عقل دے انٹلیکچوال اپروچ اغا خادم دے رچا دا انیمل نیچر اغا خادم شوئے دے رچا دا انیمل نیچر نو کم حرکات چی کئی آپ کو دا انیمل نیچر کا احساس بانے کئی پوش کئی درست نا با انجل نیچر بانے دی وجہ نیتا بائی دا پارا سامان کیا رہی صحیح فرشتوں دا ہوئے چی دا چل بکئی قالو و تجعل فیہا غوی ورطوی تجعل فیہا آیات پیدا کے دیزما کے من آغا مخلوق یفسد فیہا چی فساد پیدا کے دیزما کے ویسفق الدماء او بینی بتوئی و نحن نصبح بحمدکا منگ تسبیوائی سرد حمدتا و نقدس لکو پاکی بیان استا قالا اللہ تعالی ورطوی انی عالم موضو پوئے گم مالا تالمون پاغا حکمت مالے دے انسان پیدائش کے چٹا سکے نے پوئے گئے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلی وصحابی المعین اللہ ربنا حمدنا بالقرآن زمین لما ذکرنا بالقرآن ما نسینا وعلمنا من واجلنا وصولنا تلاوتوانا اللہ وانا النہار